غنه می اوس چاو ترستول دی اغه ترګره په زی اغه خټول دی غنم تبدیلی زنو زمان نیو زویت است د حق اوس فاونډیشن مخاطب کډرمنو میاشته مخکې مونږ یو ریپورت دلته چلولیو د دې مورکه والا څنګه وو نن فوټو هغه ویډیو زموږ شیر کړ الحمدلله هغه کوسونو څنګه د دې په درد پوه شو هغه د دې درد خپل درد وګڼلو هغه د دې لپاره پیسې ورولې غلې چې د دې بچی ته کاروبار ورکو بیا مونږ تروغلو نن بیا هغه امانات مونږ تروغلو چې مونږ کوم منتلی راشن منلې هغه مونږ تروغلو دا هغه زوای د سلپټیک ته مزدوري مطلب لرګي مرګي وای د دې په خواهش دي د مونږ ویلا مورکه نمیم د معلومات وکړه چې دې د کوم کاروبار مونږ کولو کو د دې لپاره پیسې راغلي دي نو دې اخیری هم دا خواهش مونږ ته ډیر هرڅه وکړو دوی ویل چې یا مو څوک ځان سره دکان کې کینی مطلب گیپ سینٹر یا چی شے دسی وغیر دکان دی تو کو سپاک چا ہومی چا ز اغا کوایشم او دین علاوہ چا رڑا وی رڑا ز چلاوایشم نور دا اڑت مڑت دا کروبار مروبار نشم کاین مو با دیتا پاندہ پیسو کی کروبار نہ چکو کسان ویلو دیتا بریڑا خلو او مزید سو مطلب دالک بہتر مطلب رڑا دے رڑی نہ بات کم سر دسی چا کی کی انشاءاللہ صدائی غنه به فکر وبار مونږ ته کښو چې دا کوم کاوه شه خدا اوس دا مناسب غني چې زه رډا چلاوای شم رډې باندې زه ګټه کاوه شم مخ کې کوم چلاولې خو پر دې رډا ان شاء الله هغه مو تخپره خلو نن از کور منظر دی هغه زه تاسو ته وخم دا په کوم حالات ورته دي کمبالې هیڅ هم نه او کټونه تل کیږي مورکې ویره چې مو دا کټونه لګيږي دا هغه د پاره 10000 روپۍ کټونه بستارې چې څنګه لګيږي هغه به ضرورت ته پوره کوو او دین علاوه 10000 روپۍ په دیوانې مورکې باندې قرضه دي 10000 چې هغه مورکې ته زور کوم د مورکې هغه قرضه به دکاندار لاندې کی چې کوم دیو قرضه کړي و دا 10000 روپۍ به دا قرضه لاندې کی دین علاوه 10000 مونږ نه غته سیټ تکړي 5000 رېټ ته نه سیټ تکي په دې کې ودا دیو د کور ټوټل کوم ضرورت دا و پوره کو راشن د چا دي تر لګل یو څه دیو ته تاسو سامان اخلو هغه مونږ د حق اوس فاونډیشن په طرف نه تر وړو چې کوم مونږ سره یو کې ممبرونو د پیسې مونږ تاسو چور لګل 19190 روپے د یو کې نه مونږ تر غړي دي یو کاسر لګري وي د دیو د پاره 3000 روپے مونږ ته یو بل مرګري د یو دکان په ترو راغلی چې دیو خسته لري او 8000 روپے مو ته یو دکان کې اوس میلاشي گیم سنټر ته چور لګل هغه مونږ ته میلاشي دوه کسانو مونږ سره رابطہ کړو چې مونږ پیسې در بدالي کو خو تر اوسه پورې مونږ سره رابطہ و نه کړل او دین علاوه یو بل مونږ مرګري مونږ سره په هر ځکه ته اون کوي ان شاء الله امید بده چې کوم رېډا دی او هغه دی هغه کې دی چې ما غو سیټ نشي هغه منلې دی ان شاء الله سره رابطہ وکوم نور څه دي کومه مناته کومې زابې روپے دی 1 2 3 4 5 5000 190 روپے مطلب 5200 روپے سے کوم بکای کی دا دیو ته خرچه ته پاره ور کوم دا څه کوم مون سره اضافه شو 15200 روپے مو دیتا ور کړی او 15000 روپے مون سره پاتې شو دي کی څه کوم پاتې شي خو هغه مون مطلب دیتا زویتا اور والا کو څه کوم اضافه لګی کی ان شاء الله غابم مونږ ته د خپل ځان بندوباست کوو د فاونډیشن د طرف نه زه دا ټول مسافرانو ز ډیره زیاته شکریا ده کوم چې دیمو را کې سره هم رسته وکړه او د دیو ژوند کې څنګه څه خوشاله راوسته ان شاء الله د مونږ کوشش بدای چې مونږ دیو ته هر یو ضرورت په هر میاشت څه لګ لګ پوره کوو ان شاء الله دا مشکلاتونه نه وځ بای ان شاء الله تاسو د 20 روپے امانات څنګه مونږ اوس را ورسو دا شم چې بیا رسو ان شاء الله هر میاشت به دی مورکې پښتنه مونږ کوو زیو زل بیا د تاسو ټول ز ډیره زیاته شکریا ده کوم چې تاسو دې سره تاونو کو ان شاء الله کورسپونډیشن به هر ځته ځونه سي صرف او صرف د تاسو په تاونو تاسو په دواګونو ان دواګونو کې یو ساتو ان شاء الله هر کورسپونډیشن به هر میاشت به هر دیو ته سمونه دی ان شاء الله تیر غمو نه تیر کړم د جدایې